امریکا غوښتل چې طالبان حکومت بدنامه کړي. ډاکټر صاحب ولسمشر محمد اشرف غني وایي امریکا غوښتل چې طالبانو حکومت بدنامه کړي خو ما یې مخه ونیوله. د باور نیوز چینل درنو لیدونکو سلام، ستړي مه شئ، وخت مو بخیر. هیله لرم چې جوړ او روغ به یې په سر کې یادونه کوم که باور نیوز چینل مو نه سبسکرایب کړی. د نورو تازه خبرونو لپاره باور نیوز چینل سبسکرایب کړئ. ډاکټر صاحب ولسمشر محمد اشرف غني اوسنی نظام اسلامي امارت ته د بدنامۍ څخه او وژغوره. ډاکټر صاحب ولسمشر محمد اشرف غني د نړۍ پر مخ د ترهګر په نوم د اسلامي امارت د بدنامولو مخه یې ونیوله. هغه داسې چې د یکشنبې په ورځ سهار امریکایي ځواکونه ارګ ته ځي، د اشرف غني ګارد خالي سلا کوي او د استعفا غوښتنه کوي. اشرف غني سلوک کار کوي، په ځواب کې ورته وایي چې تاسو زما ځای ناستې راولئ، زه به استعفا وکړم او واک به ورته ور وسپارم. امریکایي ځواکونه لا جوابه کېږي، له ارګ څخه درومي. دې وخت کې طالبان د کابل ښار دروازو ته رسېږي، هلته د خپل مشرتابه له امر سره سم تم کېږي. د مافیای کړۍ په لمسون کابل ښار کې ګډوډي جوړېږي. ښه مثال همایونو چې ځان یې د اسلامي امارت له لوري د کابل د قماندان امنیې په توګه معرفي کړ چې طالبان په دې ارتباط خبر هم نه و. طالبان د امن د تامین په خاطر د ولس په غوښتنه مجبورېږي چې ښار ته داخل شي. دلته د اشرف غني ځای ناستې شتون نه لري چې واک ورته وسپارل شي. مافیایي کړۍ توطیه جوړوي چې د ورځې په جریان کې یا د شپې د طالب په جامه کې ارګ ته ننوځي، اشرف غني ووژني، طالبان بدنامه کړي او نړۍ ته په ترهګره معرفي کړي. مګر اشرف غني له فکره کار واخیست، هم یې ځان په امن کړ او هم یې طالبان د نړۍ پر مخ د ترهګر ثابتولو څخه او وساتل. د باور نیوز چینل درنو لیدونکو دا و زموږ ته د مهال چمتو کړی خبر. د نورو تازه خبرونو لپاره باور نیوز چینل سبسکرایب کړئ. د الله په امان، تر بیا ښې چارې.